بله بس تقدرت له وقتي او لا لا بس لبو اقبالا ستا طبيعت ما تا تيك نخكاري او لا لا بس لبو طب تا نشكر لدا لا لا نشخ ورسو كي وكم ما وكلا نسو چلو شو او اقبالا ستا سميدل واقعي چه دير گران دي ما خوش تبا سمشي خود تب تو مكة زور اقبالي لا لا داسي مو يا گوري خا په نوی اقبال کې او په زوړ اقبال کې ډېر فرق دی. نوی اقبال به په نوی رنګ کې ډېر زر ووینئ. اقباله نور زه ستا فضولیت نشم برداشت کولی، اوزه زما د کوره اوزه. وزم که نه لالا، ستا د کور نه به م وزم، خو نن شپې ده مې پرېږده که نه.